بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دیو نیو پروگرام سره شانی وبستا سو په خدمت کې حاضر دي امید ساتو چې زمونږ نن ویډیو به هم ساتو په خشي ځکه چې په دې مخکې مونږ تاسو سره ویډیو کې کمټمنټ کړو چې مونږ تاسو سره نیو ټیلنټ ملاو زمونږ د نیو ټیلنټ چې کوم انټروډکشن تاسو سره کوو دا اوس دا د کار څه کوي ردی چې دای سره ملو شو چې دای څه کار کوي جی السلام علیکم وعلیکم السلام دا دوه انجینران دي او دای چې کوم کار کوي دغه په پوسو کوچ دای داس جوړي اجي تاسو نوم رمان نوم جنید سلمان دی جنید سلمان او ساجي تاسو نوم څه دی رمان جی شهزاد احمد شهزاد احمد دی ملګری ته پوس کوم چې د مین ائیډیا څه ده دا تاسو څه جوړوي دي دې نوم مین ائیډیا دا د مور څه څه کول دي دې نوم جی مینی پجیرو مینی پجیرو جوړوي دې چې دا کوم میټیریل تاسو استعمالوي نو تاسو الریډی استعمال شوی دي کنه بس تاسو خاصې عام خام مال نه جوړوي اته دې دمو کې نه کې یو باندې تاسو شي کړی کې مو کړی نو موږ بیا تاسو ته بیا موږ پر یو دې تاسو جوړ کو یو نیو سیزن روټ او ټیکنی پونټ جی جی دا پای لګې ونه چا نه جوړ کړی کبار مون کوم کې وای دې خپل کړی خپل ویډیو غاني ور کړی دي کنه دا تاسو خپل لګې جوړ کړی موږ هم بیا یو ځین ته وای ګیارا کړه موږ هم دا یو دا کو جوړ کو دا شو کو دا ګران ملګرو تاسو د دې ملګري خبرې اورې دي یقینا نن سبا چې څنګه د کورونا حالات ټول ګډوډ کړی دي او مارکیټونه بند دي نو دای کور کې دا چې کوم میټیریل دي دا دوه ملګرو دای دا پروجیکټ روان کړی دي او په مده مده پکې لګیا دي دا کار کوي نو راځي چې دای دې بل ملګري نه جنید سلمان نه تاسو کو دای دې بارے کې څه وایي دا څه وایي چې تاسو مین ائیډیا څه ده زموږ خو مین ائیډیا دا چې په نورو ملکونو کې خلکو جوړ کړی دي دا ګاډو انجن په کې لګولي خو صرف شیپ دا هغه دا چې جوړ کړی چې وړوکی وی موږ دې له یو نوې روخ ورکوي روخ ورکو وی به دا ګاډی شکل نه به هغه نه به دا شیپ به د دې ګاډی دی کې بس سټیرینګ لګېدلی دی خو انجن به د دې 70 موټر سیکلی په دې علاقه باندې په دې پنیټ باندې داسې لکه زموږ په دې ملک کې یا زموږ په دې علاقه چا نه دی دا کړی چې د 70 انجن لګولي او داس وړوکی یو ګاډی جوړ کړی او هغه هم د لکه دا ټول تقریبا سکریپټ دی دې کې دا کار سیزونه سنشته نوی پکې سنشته موږ سکریپ راغوند کو دا تاسو کتی شي ټول سکریپټ دی او بس د دې نه یو نوی سیز جوړو د دې دې خبرې سره زما ذهن ته یو بل ائیډیا رااله چې اکثر خلک وایي چې تاسو هر څه ریسایکل کوئ چې هغه کله ریوز کیږي دوباره یوز کیږي نو اټس مین چې زموږ کار په کم راځي او زموږ ته به فائدہ زیات وي دې بل مګرین تاسو کوم چې تاسو دې کله د انجن لګوي د بایک نو آیا دا به څومره وزن مطلب دا یې سو کسان به دا افورډ کولی شي چې هغه دې وزن زغملی شي لکه یو ډرایور شو نو شاته دې کې سلور کسان درې کسان بینځه کسان څوک کسان دا کولی شي دا به ډرایور دې فور کسان سره د ډرایور مطلب دا دی چې دا یو داسې کچر سلور مرګری وی یا درې مرګری وی هغه د ټور د پاره کلی شي او دا به چې څنګه 70 بایک باندې موږ سفر کوو مطلب دا چې هغه هم 1.5 کیلومتر سفر کولی شي سیم اوندی طریقې سره بادام وی خو دې نه کم ټیرونه لګای کم حساب کتاب لګای نو دا به بیا تاسو رستو کې ګورئ خو یو بل تاسو کوم استاد یې سټیم دې کې دا انجن کو لګوي نو دې جی انجن کو ریورس کې دی کنه اسپیشلی دا 70 یا دا بایک انجن کې نو تاسو به دې سره څه کوئ دا پاتې هم دی باندې څو تجربه کو جی جی پاتې دا کامیاب وو دینه پاتې هم دې کې انجن دې کې خدا انجن بیا چینج کوي نو بیا په کې د س د جی پی ا د موټر لګوي کنه نه او وړو دي دا رفتار یې لګو د تیز رفتار مطلب دا چې کومه دا ګډ بالکل چې کومه دا غټه چنګچی دا تیز رفتار بیا په کې د هغه انجن لګي ملګرو تاسو د دې دواړو انجینرانو د دې دواړو ملګرو خبرې اورې دي یقینا چې کله انسان ژوند کې سکول غواړي نو هغه هر طریقې سره کولی شي چاهي حالات څنګه وي هغه د خپل حالات سره مقابله کوي
او هغه خپل میشن چې کوم دی هغه باندې کار کوي او هغه کامیابیږي. مونږ امید ساتو چې ان شاء الله زموږ د نننۍ ویډیو به تاسو خوښ شي او د دې چې کوم بل پارټ دی هغه به تاسو ته ډېر زر ملو شي چې کله دا لکون دی د دې کې امپروومنټ وشي او دا کمپلیټ شي نو ان شاء الله مونږ به دوباره دلته کې راځو او تاسو سره به دې ملاقات دوباره کوو چې آیا دې کې څومره امپروومنټ شوی دی او دا دې ټیم کې د څومره دی دا جوړ کړی دی. نو اوس د اجازه غواړم. د الله په امان.